أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. سورة المائده شپږ بابونه ختم شو. دیزان اوم باب شروع گئی او پدې کې تهدید دے مومنانو ته په موالات د اهل کتابو. مومنانو لرټنه ورکوي چې د اهل کتابو سره ولې دوستی کوي او زجر ورکوي منافقانو ته ځکه هغوی د دوستۍ کې د اهل کتابو سره ډېر پیشي. یا ایها الذین آمنوا وا مومنانو منوي یهود او نصارا په دوستۍ. بعضې د دی نه دوستان دي د بعضو. چا چې دوستي وکړه د دی سره ستاسو نه فانه منهم نو دی د دی نه شمېر شه. دی نه دی یعنې دی نه شمېر شه. من شبه بقوم فهو منهم ومن کسر سواد قوم فهو منهم. چا چې ځان د یو قوم سره مشابه که دا غی نه حساب شو. چا ډلې زیاته کړه دا غی نه حساب شو. ان الله لا یهدی القوم الظالمین. یقینا الله توفیق نه ورکوي قوم ظالمانو ته. فترى الذین فی قلوبهم مرض پس ویني به ته هغه کسان چې زړونو د هغوی کې وي مرض د شک، مرض د نفاق، مرض د کمزورتیا، مرض د منافقت. یسارعون فیهم نو تلوار بکی دی په دوستای کې او وای دی یریږو مونږه چې وبرسیږي مونږ ته مصیبت. نو زر دی الله چې راتله به وکړي په فتح باندې یا په امر باندې د خپل طرف نه امر عذاب. فیصبحوا علی ما اسروا فی انفسهم نادمین. نو بګرځي دی په هغه باندې چې دی پټ کړي وي په زړونو کې خپېمانه. زړونو کې چې څه پټ کړي وو په هغې به بیا خپېمانه وي. زړه کې خدا و چې زه به دی سره دوستي کوم دا به زما د خیر سبب وګرځي. خو هغې د خیر سبب کله ګرځي؟ چا چې د باطل پرستو دوستي وکړه هغه بیا پښیمانه وي. چا چې د باطل پرستو ملګرتیا وکړه نو هغه د هغه د پښیمانۍ سبب بیا ګرځي. نو ویقول الذین آمنوا او وایي هغه کسان چې هغوی ایمان راوړی دی هؤلاء الذین اقسموا بالله. آیا دا دی هغه کسان چې دوی قسمونه خوري په الله باندې جهد ایمانهم پاخه قسمونه انهم لمعکم چې دوی تاسو سره دي. حبطت اعمالهم برباد دي عملونه دوی فاصبحوا خاسرین نو ګرځېدل تاوانیان. یا ایها الذین آمنوا یعنی اشاره کوي مخکې منافقانو ته اوس تسلی ورکوي مؤمنانو له. یا ایها الذین آمنوا و مؤمنانو من یرتد منکم عن دینه سوچ واوړې د تاسو نه د خپل دین نه
فسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم ویحبونا نظر دے چراب ولی اللہ یو قوم یحبهم چدئی بمین کئی دا اللہ سرا ویحبهم چه مین بکی اللہ دا دئی سرا ویحبونا او دئی بمین کئی دا اللہ سرا اشارہ دیتا چطول دنیا بستا مرگری نی چطو آئی بسار یومی مرگر دے سبداسی چتا و بنی ملار کی پریدی ستانا بجوداشی ستا مرگرتیا بپریدی دبل چاگا بخوخا کی نو بدی خفاکی گا ما اللہ با نور مرگری پیدا کی او دا ہر دور کے دغا سے شوی دی فسوف یات اللہ بقوم یحبهم و یحبونا زرد چراب ولی اللہ یا قوم چی اللہ بمین کئی دا غی سرا او غی بمین کئی دا اللہ سرا ذلتنا للمؤمنین تابع بید مومنانو کمزوری بید مومنانو باندی عزتنا للکافرین او زور اور بید کافرانو مرگر دا سے خوان کئی چه دا مرگر اس طرح نرمی تابداری کافر باندې زوروري اغی تکلکی یجاہدون فی سبیل اللہ جہاد بگئی پلار دا اللہ کے ولا یخافون لومت لائم او نبا یریگی دا ملامت یا دا ملامت کون کی نا ذالک فضل اللہ دا فضل دا اللہ دے یوتی من یشا ورکی دیل اچا دا جخو خشید اللہ واللہ واسع علیم اللہ دے فراخ علم والا دا سے مرگری با اللہ در کی چا اللہ با غی سرمینہ کئی دا غی با اللہ سرمینہ اگا با دا مومنانو دا خبر مرگرو تابی کافرو تب زوروری کلک بئی دا اللہ پا دن کی با جہاد کئی دا چا دا ملامتیان بیریگی نا مست عشقان دا عاشقان دائم لا یخافون لومت لائم ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء واللہ واسع علیم انما ولیکم اللہ ورسولو اس بیا تسلی بے شکا دوستا سو اللہ پیغمبر دا اللہ دے او آگا کسان چی ایمان راوڑے دے الذین یقیمون الصلاة آگا کسان چی غی پابندی کئی دے منزا ویوتون الزکاة ورگئی زکاة و هم راکعون او دی رکو کون کیوی اللہ تا ومن یتول اللہ ورسولہ چاچ دوستی اکرد اللہ و پیغمبر دا اللہ سرا والذین آمنو او دا کسانو سر چغی ایمان راوڑے دے نتغد اللہ ڈالا دا فاولائک حزب اللہ دا دا اللہ ڈالا دا لگا سورہ مجادلہ دوشتم آیات کی رازی فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ یقینا ڈالا دا اللہ ہم دی بئی زورا ورا دا دا اللہ ڈالا شوا او دا اللہ ڈالا غبا غالبی و زورا ور بئی گو رئی منگیو خمار گریو باجا وڑا او زمان شاگردو مولی عزیز اللہ اگا شہید شوے دے دا پارا دعاو کئی چا اللہ اگا جہان خیستا کی اللہ گناہونا معاف کی او اللہ دا اگا بچولا پسماندگان لصبر جمیل ور کی اللہ دے نور مرگری دا سی مصیبتون و تکلیفون اساتی او اللہ دے طول حفاظتو کی اللہم اغفر لہو ورحمو ونور قبره ولا تعذبو واغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد ونقيه من الذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اجعل